ازيكم روحي جوړي برباري. مسره دوه ملګری دی په سبوکي مسنجر کې د سټوريم زنه وینم مو سټوريم نه ویني دا څنګه خبره ده کته ته پته یو ډیر والی کا صحیح شو سټوريم نو څه وینم دا والی څه خبره ده دوستانو خر اغلاس امید لرم چې ټول بروغ جوړي. دوستانو یو ملګری پوښتنه کړې ده چې مسنجر کې زه د خپل ملګری سټوري هم نشم کتلی او زه چې کله خپله سټوري اپلوډومه نو نور ملګری زما سټوري هم نشي کتلی. د دغې ستونزې حل سره دوستانو مونږ څنګه کولی شو چې د مسنجر د سټوري مشکل حل کړو تر څو چې هغه هر څوک وکتلی شي. درې خبرې ډېرې زیاتې ضروری دي دوستانو. اوله خبره دا ده چې تاسو به لاړ شئ خپل د موبایل پلی سټور ته. پلی سټور به داسې را خلاص کړئ, بیا به راشئ سرچ ته او په سرچ کې به تاسو مسنجر ته ورشئ. دوستانو که چیرته ستاسو مسنجر اپډیټ نه وي, له دې برخې نه به خپل مسنجر اپډیټ کړئ. زما سره دوستانو زما مسنجر اپډیټ دی, دای اول سټیپ شو دوستانو. دویم سټیپ دا دی دوستانو چې تاسو به خپل مسنجر داسې را خلاص کړئ. کلم چې مسنجر را خلاص کړئ دوستانو, بیا به لاړ شئ دې چټ برخې ته. چټ کې به لاندې راشئ دوستانو سټوري برخې ته. سټوري باندې به داسې کلیک واخلئ. دلته وګورئ دوستانو مونږ ته درې آپشنې را کړي. اول نمبر آپشن چې دی پابلیک دی. که ستاسو سټوري پابلیک وي هر څوک یې کتلی شي. که څوک تاسو سره دوستانو په فیسبوک یا مسنجر کې فرینډ وي کنه وي تاسو سټوري کتلی شي. دویم دوستانو فرینډس آنلی. که چیرته ستاسو سټوري دوستانو فرینډس آنلی وي نو بیا صرف ستاسو ملګري کتلی شي. هغه کسان چې تاسو سره په فیسبوک کې فرینډ وي هغوی ستاسو سټوري کتلی شي. او که چیرته تاسو کسټم ته راشي, کسټم کې نو بیا تاسو ورته انتخابوئ چې کوم کوم کسان ستاسو سټوري وکتلی شي. له دې لپاره خوږو دوستانو چې ستاسو سټوري هر څوک وکتلی شي, تاسو په دې برخه کې داسې پابلیک واخلئ او بیا به هغه دې برخې نه داسې سیف کړئ. دریم سټیپ دوستانو دا دی چې تاسو به لاړ شئ خپل د موبایل سیټینګ ته. سیټینګ باندې به داسې کلیک واخلئ دوستانو او بیا به تاسو راشئ ایپس برخې ته. دا وګورئ دوستانو دا زموږ سره ایپس شو. ایپس کې به تاسو خپل مسنجر پیدا کړئ. دلته وګورئ دوستانو دا زموږ سره مسنجر دی. مسنجر باندې به داسې کلیک واخلئ. سټوریج برخې ته راشئ. سټوریج باندې به کلیک واخلئ او دلته وګورئ دوستانو کلیئر کیچ. اول به دوستانو خپل کیچ کلیئر کړئ او هغې نه وروسته به دوستانو کلیئر ډیټا باندې داسې کلیک واخلئ او بیا به راشئ له دې برخې نه به داسې اوکې کړئ. دام چې کله اوکې کړئ دوستانو اوس به لاړ شئ خپل مسنجر به بالکل سر نه را خلاص کړئ. دا ګوري دوستانو زما سره مسنجر را خلاص شو او دلته به دوستانو تاسو خپل مسنجر ته له سر نه لاګین شي. لاګین ټایم کې دوستانو دغه یو څو آپشن به تاسو په یاد وساتئ. اول سیو انفو, دا آپشن به تاسو داسې انتخاب کړئ. بیا دوستانو دلته به تاسو ناٹ نو داسې سلیکټ کړئ او له دې نه وروسته به دوستانو تاسو راشي دا به داسې اوکې کړئ. دلته به بیا هم دوستانو تاسو ناٹ نو باندې کلیک واخلئ. ستاسو مسنجر به بیرته را فعال شي. له دې نه وروسته دوستانو یو کار بل به هم تاسو وکړئ چې خپل موبایل به له دې برخې نه ریسټارټ کړئ او هغې نه وروسته به انشاءالله تاسو په فیسبوک مسنجر کې د هر چا سټوري کتلی شئ او ستاسو سټوري به ملګري هم کتلی شي. امید لرم خوږو دوستانو چې له دې ویډیو نه به هم څه زده کړي وي. ښه وخت. الله پامان.